چې دی ولسم د سپتمبر واقعا د دې دلیل کېدلی شي په سیاسي لحاظ سره چې په یوه غریب ملک باندې د شپېته ملکونه راټول شي. د ولسم د سپتمبر واقعا یو انفجار وه چې په نیویارک کې وشو. کوم خلک چې په دې انفجار کې شریک وو هغې ټولو د امریکا نیشنلټۍ درلودلې. په امریکا کې د هغوی رزیدنشپ جوړ وه، په امریکا کې اوسېدل، تعلیم یې په امریکا کې کړی وه، اسلحه یې په امریکا کې پیدا کړې وه، د پیلوټۍ ټریننګ په امریکا کې دوی کورسونه اخیستي وو، د اسلحې ټریننګ دوی هلته کړی وه، ایرپورټ یې د امریکې استعمال کړی وه، سیکیورټي د امریکې ورماته کړې وه، د هغې د سیکیورټۍ نه د هغې د پولیسو نه د امریکې په کارډونو باندې د هغې په نیشنلټۍ باندې د امریکې په تیاره کې د امریکې اپارټمنونه ونړېدل. چې په دې کې نه د افغانستان خاوره شامله وه، نه د افغانستان اسلحه شامله وه، نه پکې یو افغان موجود وه په دې خلکو کې، او نه د افغانستان هلته کوم دخل وه په دې خبره کې. د دې خبرې انتقام امریکې باید د امریکې د سیکیورټۍ نه اخیستی وه چې تاسو ولې سیکیورټۍ ناکامه وه چې د تیاره در ځنې پورته شوه. د دې انتقام باید د اف بی آی او د سی آی ای نه اخیستل شوی وای چې ولې تاسو نه د خلک تیر شول د تاسو په خره باندې. د دې انتقام باید د امریکې د ایرلاینونو نه اخیستل شوی وای چې دوی ولې سیکیورټۍ ناکامه وه، د امریکې په تیاره باندې د امریکې برج ونړېدله. د افغانستان مظلوم پکې څه ګناه وه چې په دې جرم په واسطه باندې امریکا افغانستان ته اعلان د جنګ کوي، او بیا یو ملک هم نه دنیا شپېته ملکونه راټولېږي د امریکې د جنګ دپاره. هغه نښې دې کې رښتیا وي چې په افغانستان کې اسامه دی. ملا عمر ورته وویل چې راشي اسامه، زه اسلامي محکمې ته وړاندې کوم، هر څوک چې پیداوا لري په افغانستان کې د محاکمه قاضي دغه حقوق ته ورکوم، خو مسلمان کافر ته نه سپارم.